أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. صدق الله مولانا العظيم. من دخلوا ناولوا نشايست أعمالوا بنتيجكي چې د الله د کوم مختلفو نوع قهرونو د عذابونو سره دې وخت کې مخ یو. په هغې کې د ټولو نه لوی عذاب په دې وخت کې د خشکې دی. کافي و خوشو باران بند دی او د هغې په نتیجه کې وبایي بیمارانې هغه خورې شوي دي. تبه ده، زوکام دی، مری خراب ده، ګله خراب ده، سینه خراب ده. د دغې ګرانۍ او د مهنګایۍ په دور کې په هر کور کې درې او څلور بیماران هغه پراته دي. په دغسې حالاتو کې موږ دا نتیجه اخذ کولی شو چې الله جل شانهو زموږ نه زموږ د اعمالو په وجه باندې خپه او ناراضه دی. د الله د ناراضګۍ د ختمولو دپاره الله ته توجه پکار ده او د خپلو ګناهونو یو اجتماعي توبه په دې وخت کې ضروري ده او الله ته متوجه کېدل انتهایی ضروري دي. په دغې حوالې سره ټولو مسلمانانو ته بالخصوص د باجوړ ائمه کرام، خطبای اعظام، علما کرام، مسلمانان، احباب او دوستانو په خدمت کې درخواست دی چې هغې دې طرف ته توجه وکړي، باقاعده په جوماتونو کې اعلانونه وکړي، مسلمانان مشران او کشران په ګڼ تعداد کې هغی راوزي، استسقا وکړي، د خپلو ګناهونو توبه وباسي. بلکې دا درې ورځې موږ به طور ایام استغفار، ایام استسقا او ایام توبه منا وکړو. سوشل میډیا ورکران که د هرې پارټۍ سره تعلق لري د هغې په خدمت کې زما د درخواست دی چې موږ که د سیاسي پوسټونه کوو، انتخابي پوسټونه کوو، د یو بل خلاف توهینامیز پوسټونه کوو چې د دې نه راوځي او دا څو ورځې موږ صرف د توبې په نامه، د استسقا او د استغفار په نامه باندې یو ټرین وچلو او خلک دې ته متوجه او تشویق کړو چې هغې د مادیت په ځای باندې روحانیت ته والله ته متوجه شي. انشاءالله که په دغه ترتیب باندې موږ کار شروع کړو نو که د الله صفت قهار دی نو د الله صفت رحیم، کریم، غفار او رحمان هم دی. که موږ الله ته متوجه شو انشاءالله الله تعالی به موږ ته د خپل رحم او د کرم توجه وکړي. نو زما بیا هم دردانه درخواست دی چې د سبا نه موږ په خپلو جوماتونو کې ټول اولس او خاص کر د باجوړ مسلمانان اعلانونه وکړو او د استسقا دپاره دا څو ورځې موږ مختص کړو او الله ته متوجه شو. وما علینا الا البلاغ.